ولسمشر غني له زلمي خلیلزاد سره لیدنه رد کړې. ولسمشر محمد اشرف غني د افغانستان لپاره د امریکا د ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد سره لیدنه رد کړې ده. د وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې په خپل یو خبر کې ویلي چې ولسمشر محمد اشرف غني د سولې لپاره د امریکا د ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد سره لیدنه رد کړې ده. دا لومړی ځل چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې تړون وروسته زلمی خلیلزاد کابل ته راغلی دی. دا په داسې حال کې چې د امریکا او طالبانو ترمنځ څو ورځې مخکې د قطر په دوحه کې په افغانستان کې د سولې د راوستو تړون لاسلیک کړ. دغه تړون د امریکا له لوري زلمی خلیلزاد او طالبانو له لوري ملا برادر اخوند لاسلیک کړ. د تړون د متن تر مخې افغان حکومت به د طالبانو 15,000 بندیان او طالبان به زر امنیتي ځواکونه او نور ملکي وګړي خوشي کوي. خو ولسمشر غني په خپلو خبرو کې بیا ویلي چې طالب بندیان خوشي کول د افغان حکومت کار دی او امریکا په دې پورې هیڅ اړه نه لري او دوی د طالب بندیان د خوشي کولو لپاره خپل شرطونه لري. خو ولسمشر غني په خپلو خبرو کې بیا ویلي دی چې د طالب بندیان خوشي کول د افغان حکومت کار دی او امریکا په دې پورې هیڅ اړه نه لري او دوی د طالب بندیان د خوشي کولو لپاره خپل شرطونه لري. ولسمشر غني تېره ورځ ننګرهار ته د خپل سفر پر مهال دا هم وویل که طالبان غواړي چې سوله وکړي نو له پاکستان څخه دې راووځي. هغه همداراز دا هم ویلي چې د طالب بندیانو په اړه به په بین الافغاني مذاکراتو کې بحث کیږي. خو طالبان وایي چې د بین الافغاني مذاکراتو نه مخکې باید د دوی بندیان خوشي شي. بل لوري ته په افغانستان کې د ناټو استازي دا خبره هم کړې ده چې د طالب بندیانو خوشي کولو واک له افغان حکومت سره دی نه دا چې له امریکا سره او که افغان حکومت وغواړي نو دا بندیان به خوشي کړي. ډېره مننه چې ویډیو مو راسره تر پای وکتل. کوم خوښ شوی لایک یې کړئ، کوم چې نن نوی سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو د الله په امان.